عزيزانو دعا و جمونا دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا يو خوب بيان ستاسو پا مخ كرا روان خبرا دیزه پور رسیدلی و چاغا خلد سڑیش لیده و جوڑه ده یوی دالی دلی و یوی دوینو او دزو پا تلاو که یو سڑه پروت یو دالی دلیو یو سر پکانی ماتی دو جوڑی دو یو دالی دلیو بیا دوور پا تنور کی خزی و سڑی گڑ ور پراتر یو دا ٹکیو مخ کی چلاڑ یو باخت دن نکڑو پا آغا باخ کی یو سپینگیر سڑے ناستو او مخیت ماشومانو لوبے کولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوسو کو چدا سوک دے و یا رسول اللہ دا ابراہیم علیہ السلام دے او دا مخته چه ماشومان لو بکی دا آغا ماشومان دی چه دا بلوغ نوران دی مرشوی دی نو دا بالخ که دو نمخ که چه کم ماشوم مرشی آغا روحانی طور بانده دا ابراهیم علیہ السلام سر بی تر قیامت پوره او سوال دلتا یو داده چه د کافرو اولاد چه سو وقت که مرشی ده بلوغ نوران ده دا غیب سای رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چه کل مولودن یولدو علا فطرت الاسلام هر ماشوم چه پیدا کی گی دا پا فطرت اسلامی بانده پیدا کی فَأَبَوَاهُ يُحَوِدَانِهِ وَيُنَسِّرَانِهِ وَيُجَوِّسَانِ دا مور او پلار پا وجه بانده اغا بیا یا یهودی شی یا نصرانی شی یا مجوسی شی وغیره لیکن ماشوم چه ده اغا پیدا کی گی پا فطرت اسلامی بان بارال دا علماء او پا دی که لگ اختلاف شتا و دمر قدر خبره مسلمه دا چه ده کافر و اولاد چه ده بلوغ نوران ده مرشی نو اغا با جهنم تنزی دمر خبره مسلمه ده بعضی روایاتو که رازی چه پا جهنم که با ده کافرو تا ده خپلو بچو لاشونم خوده کیگی داغی جواب کئی چه کافر و تبد اخپل و بچو لاشونا جسمن نخ کو لے کی گی بلکہ صورتن بخود لے کی زکا چه بچے دم کافر چه دے اغب جہنم تنزی چه نبزی نو اسی دی بچی تصویر بورتا پا جہنم کے خودے کی گی دے دے پارا چه دا مور اپلار خدرد مند شی یعنی زخو پا دوزخ کے اوما پا
خدا بچی مرا سره دی نو درد به زیات نور جسمانی طور با اولاد د کافرو چه ده هغه جهنم ته نه تاسو یو اندازه وکړئ دلته چې کوم سړی ارادتن د خدای سره دشمنی نه کړي سره د عقل او سره د سمجه د خدای بغاوت نه کړي نو کده کافر په کور کې پیدایم دوزخ ته به نه پوت چې سړی بالغ شي او هوش و حواس برابر شي اغی نرستو چه ده بیا ده خدای نافرمانی او ده رسول نافرمانی او خدای نبغاوت او کی بیا به مستحق ده جهنم گل چونکه ما شومان اغا پا ده خبرو نپویگی نو ده ده وجنه با اغی تا سزام نی زکا چه ده اللہ نزیاد ده عدل او ده انصاف نظام بل ده چا که دیش لو عادل پا دے کائنات کے صرف دا خدای ذات تے او لو منصف چے دے اغا پا دے کائنات کے صرف دا خدای ذات تے عزیزانو انسان عقل چے کامل کی گی یو بلوغ دے دا جنسی چاگا سور لس پندل لس پارا کالا پس سڑے بالغ شی یو بلوغ دا عقل دے چ عقل کمال ترسی اغا سلویخ کالا پس رسی سلویخ کالو نمخ کی عقل چی دے اغا کمال تن رسی او جنسی بلوغ چی دی اغا 15-16 سال بعد اوش زمونگی او لیڈرو سلویخ تو کالو نی عمر کم نو ابا نیغ نیغ کی دنو ما اغتوی چی دست چل دے چه تلا نابالغی نو ما تیوی چه زه تما گوری نه چه زه بالغی ما که نابالغی ما ما ور تیلی پیغمبری بم اللہ ترغی پوری چاہتا نو ور کولا چه سلویخ کالا به عمر نو پورا شوی چه سلویخ کالا به عمر پورا شو عقل به کمال تاورا سیدو نو اغی نرستو به نبوت ور کول تا د قوم او د ملک خدمت نشه کولای ځکه ستا عقل نابالغ دی نن تاسو وګورئ چې هر شی د طفلانو په لاس کې دی هر شی نو طفل به څه کوي دا نقشی ټول ستاسو په مخ کې دي د دې ملک او ګورئ بل دام ګورئ چې ابراهیم علیه الصلات والسلام دا یو ډیر عظیم او جلیل القدر پیغمبرو د ډیرو پیغمبرانو پلارو امتحانات دا اللہ چی دینو اشد بلاءن الاقرب فالاقرب سمر چی خدای تا زیاد نزدی عمر پاغی امتحاناتم زیادی گورا ناستے پشام کی بی بی ور سردا زوی شوه ده اسماعیل علیه السلام تو حکم ورتو شو چه شام پریدا او دا بی بی دی او دا زوی دی دا دا مکی دشتو تبوزا پا داغا وقت که دا مکی نخارو دا بیت الله شریف صرف پز مکی دا پاسه او نمونه گنده وا تعمیر دا سنو لکه دا اس چه ده دے خوڑ کے دا زوی دے او خزا پریدا او تتیزا
د شام نه را روان شو. بیبی راوسته او په غیږ کې ماشوم بچی د اسماعیل کوم ځای کې چې دې وخت کې د آب زمزم کوې دی دې ځای کې دواړه کینول او دې ته روان شو. بیبی ورپسې آواز کوي چې چرته لاړې؟ ویل بس تاسو مې پرېښوئ او زه درنه لاړم. وی په خپله اراده که چا درته ویلي دي؟ وی الله راته ویلي چې ښځه دی او دا بچی دی دلې پرېږده په دې بیابان کې او ته تېزه. هسې ویم اوبکي څوک دي زمانه کې؟ که دا امتحان په مونږ راغی تو بس تغفار. بی بی هاجره ورته وایي چې ځه، چا چې درته ویلي وو چې دی پرېږده او ته تې ځه، هغه پوهېږه او کار یې پوهېږه. دی ته لاړو شام ته. اوس یو خدای پوهېږي په دې چې دی ته روان شو، بی بی او زوی هلته پرېښو، چې د ده په زړه به څه تېرېده. لیکن هلته د خالق حقیقي حکم و. سسات چې تیر شو، اسماعیل علیه السلام تږی شو، مور یې اوبه لټوي، اوس هلته اوبه چرته وي؟ دا د صفا مروه په منځ کې داسې اوترې اوترې منډې ووهلې، کله به د صفا غونډۍ ته وختا، کله د مروه غونډۍ ته وختا، اوبه یې لټولې، اوبه نه وې. اسماعیل علیه السلام پروت دی دا د دې کوی په ځای او داسې لتې ټکی. الله جبرائیل علیه السلام ته وویل چې ورشه د اسماعیل په خپو کې اوبه راوباسه. بی بی هاجره چې راغله چې ګوري د اسماعیل په خپو کې اوبه راخوټ کېږي د ځمکې نه، چې اوبه راخوټ کېږي نو هغې زر زر خاورې او شګې راواغستې او د اوبو نه ګیر چاپېر واچولې، چې هسې نه چې دا اوبه وبېږي او خلاصې نه شي چېرته، مونږ خو به دلته ډېر عمر تېرو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې الله دې په بی بی هاجرې رحم وکړي، که دې اوبو ته دا دیوالګۍ نه وای والې نو دا اوبه به خدای چې تر کومې دنیا رسېدې او دنیا به یې خړوب کړی وی، دا به یې په خپل وخت کې وي. عزیزانو، دا آب زمزم کوی چې دی دا په دې رنګ وتی و. اوس دا زمزم چې دی په عبرانی ژبه کې زم وی ادرېږه تا، دا اوبه چې روانې وې نو بی بی هاجرې ورته وویل چې زم زم ادرېږئ، نو اوبه یې په ځای ودرولې او دیوالګۍ ته تاو. زمزم چې دی دا عبرانی ژبه ده. ژبې خو ډېرې دي، خو مولانا ثناء الله پانی پتی لیکلی دي په خپل تفسیر کې چې الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان. نو دا علمه البیان په زمن کې لیکلی دي چې کان آدم یتکلم بسبعة آلاف لغه. آدم علیه السلام به په اوه زره لغت باندې خبرې کولې، اوه زره ژبې هغه ته یادې. دغه اوه واړه زره ژبې چې دي په دې تمام امت او تر قیامته پورې تقسیم شوي. اوس ګوره، هر لس میله دا جومات دی، لس میله داسې لاړ شه، لس داسې لاړ شه، لس داسې لاړ شه، لس داسې لاړ شه،
خو چې لس میله لرې کېږي لغت به بدلېږي. هر لس میله چې لرې شي لغت بدل شي. زه پاړه چنار ته تللی وم نو تازه تازه تللی وم نو ما د هغې خلکو په لغت داسې زه ښه پوهېدم هم نه. نو یو سړی مونږ سره ناست و نو ما ته وایي چې نن ستا دې تقریر کې میړه ډېر و. میړه ماله ویل میړونه پکې ډېر و. نو زه حیران شوم چې زمونږ وطن کې خو میړه ښځه ښځه وایي سړي ته چې دا زما میړه دی. دا څه وایي دی چې ما ته وایي چې دا ستا مړونه و که څه بلا ده مال دا څه وایې لکه ته وی تا په تقریر کې میړونه ډېر و. مولانا صاحب را سره ناست و نو ما ته وایي چې مولانا صاحب ته نه غلط پوه شوې دلته میړه سړي ته وایي سړی ورته نه وایي د دوی په ژبه کې ورته میړه وایي سړي ته میړه وایي. ښه بیا هغې نه پس پوه شو. اوس یو کېنه وګوره کېنه زمونږ به د پېښور کې بیټ جاو بیټ کېنه کښېنه چېنېژه یو کېناستو دپاره اووه زره قسمه لغته دي. دغسې هره ژبه چې تاسو والی د دې رسۍ آدم علیه السلام ته کان آدم یتکلم بسبعة آلاف لغه. نو عزیزانو عرض داو چې ابراهیم علیه الصلات والسلام کله به زړه وشو ملاقات ته. دا خبره ما یو ځل کړې وه. نو یو سړي ما ته وایي ویجي اوبه خو ورته به زمزم کوه را ووتو نو د روټه یې څه چل کولو. ما ورته وایي چې که الله دا کولی شي چې آبې زمزم کوه په خپو کې راایستی شي نو د روټه یې بندوبست نه شي کولی. نوشیروان بادشاه په ښکار ته وتی کار یې وکړو هغه یې وزیران ورسره و پوخې کړو لګیا و خوړلې. یو کارغه راغی او د نوشیروان بادشاه د مخې نه یې روټۍ وتښتوله. چې روټۍ وتښتوله نو بادشاه پاس سور شو کارغه پسې وځي. وزیران ورته وایي جیا خو په اواز یې ویل پرېږده مای نه کارغه څنګه دا جرات وکړو چې د بادشاه د مخې نه یې روټۍ وتښتوله. دا جرات یې څنګه وکړو؟ کارغه مخکې په اواز او دا وزیران او بادشاه ورپسې دی د یو غره نه واوړېد. چې د غره نه واوړېد چې ګوري هلته یو سړی دی دا لاسونه یې رستو شاته او خپې تړلي دي او په ډډه پروت دی او دې کارغه دا روټه یوړه وغله په خوله کې ورکړه. چې په خوله کې ورکړه او دې ته والوت. بادشاه چې ور ورسېد سړي نه پوښتنه کوي چې ته څوک یې. ورته وایي جی په دې لاره تېرېدمه غلو وشو کولم او په دې خپل پټکي او سادر باندې زما لاس او خپې وتړل. څوک راغلي هم نه دي چې راته یې پرانیزي. څومره موده وشو؟ ویل دوه میاشتې وشو. ویل د روټۍ او د اوبو څه چل کې؟ ویل چې کله نه هغوی تړلې م هغه رانه تلي دي. دا کارغه ټیم په ټیم اوبه هم په دا خپله اوږده مخوکه کې راوړي او زما خوله کې راچي او روټۍ هم راوړي او زما خوله کې راکوي. مولانا روم وایي چې اسبب ها بگذره تقوا طلب
السبب عاب جزرو تقوى طلب تا خدا روزی رساند بے سبب ہیلی پریدا وج مجوڑا وا تقوا کا خدای سر جوڑا ہو کا خدای سر رابطہ و تعلق پیدا کا نروٹھے بتا پسی بے سبب منڈی ہوئی نن منگا روٹھے پسی منڈی ہوئی دا غی وجه دادا چه زمون وسائل ټول خدای سره چی دیا کٹ شوی دی دا بنده وسیله کو تاسو گوری چه دا منگ دا چا وسیله کو عام خدای را نیولی دی دا غٹ غٹ میانی گوری روزانا عام خدای را نیولی دی آقا چه دا منڈیٹ چگه والی منڈیٹ والا عام خدای را نیولی دی سار را تچاوی چه دا تو سکو را نواز شریف پسی دا پلاتونو کیس راوتی دا دا پلانی راوتی دا پلانی اس با دیم عدالت کی پیش کی گی مالیلہ خوب دا حضرت عمر سنتا داش دے بنا پیش کی گی دا عدالتونو صرف یوازی منگا مور مورو پلار مورو دا پار دی دے غٹو غٹو نہنگانو دا پار نشتا ٹک چه دے پیشی نوالا با دا حضرت عمر سنتا داش دا سه شه ورطا خدای را پاسوله ده چه ده پنزو سو کالو تاریخی میتاو پیش شده تا پلاتون اولی خلکو تاور کری وی ده حضرت عمر سنت سنگا ما وی ده حضرت عباس پا کور کی او پرناله لگه دلی و پرناله لگه دلی و نو داغی و ببا چه پکرات لی ده حضرت عمر زمانه وا نو هغه اوبو به د مسجد نبوي دیوال والو نو حضرت عمر هغه پرناله وغورځوله چې دا دیوال خرابوي حضرت عباس لاړو او په عدالت کې رټوکو چې حضرت عمر زما د کور پرناله غورځولې ده عدالت سمن جاری کو چه امیر المومنین دی عدالت تا پیش دی حضرت عمر پسش سمن لارو فوراً را روان شو عدالت کی پیش ولار دی دا ملزم پشا ورطل تا دا پرنالا ولی غرزو لی دا ویل دا مسجد نبوی دیوال والو حضرت عباس تا وی چه استو آیا وی دا پرنالا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حکم مایی خیوا او دو غرزولا عدالت ورطا وی چه وی امیر المومنین زفع صلاح حکم کتی پخپلا که امیر المومنین ورطا وی چه چه دا دا پیغمبر پا حکمی خویشه یو نو دا سره دی عدالت ما سر واسطی زما پا اگو بخپی کی دی او بدری گی دا پرناله با بیا پا خپل زیو درک تاسو خیال دار سره را واسطو او دا امیر المومنین پا اگو اخپی کی خوی او پرناله بیا پا خپل زیو درک نو مالی دا غڑ غڑ چه سوخ کی عدالت کی پیشی دا خو بایلا دا حضرت عمر سنت داش دا عدالتون صرف یوازی غریبانو دا پاره ندی دا دی غٹانو نهنگانو دا پاره ام دی تا ام دا ظلم کرده و کنا چی 15 کروڑا کیس دی دا بے نظیر پا میڑا بانده دا ملک بیڑا تبا کرده دا او دا باغیل اجازت ورکوله چی تا ورتلیش جیل که ورترش پیم کولیش خبره ده کن دلتا چه جیل لسلی لملاقات لزی سیب اول با سپردند سیب گوره و بیا با دندند سیب گوره و بیا با پلانی دند سیب گوره و کلا با ڈی سی نه اجازت آلی و کلا با هم سیکری نه اجازت آلی
او هغه ته اجازه ته چې تورزه نو اوس خدای پیرا وسته ده یو پرون ورځ چې په دتی ری بیرونی ملکونو په دورو روانو آی ملتوی کړه ماخام کړه ماخام چې روان شو مختصر کړه زر را روان دی چې ملکی حالات خراب دي نو عزیزانو خفه کیږئ ما مونږ ته خو صرف دا غم دی چې اوړه دي یا روټی ده یا ټیپر دي یا مولی دي یا څه دي یا څه دي د غټو غټ مرض وي او د غټو غټه ابتلا وي دا ټول به خدای داسې لتاړی څنګه چې د پاکستان قوم لتاړ کړو او بیړی والا تباه کړه قسم په خدای دی دا درته په ایمان ویم چې لږ غوندې په روپۍ کې یو دوانې د قوم مشر دی که ده سره د قوم او د ملک غم وي زه به د سړي زوی نه یې نه د قوم غم شته ورسره او نه د ملک غم شته ورته په دې 50 کاله کې که د قوم او د ملک غم وی ورسره نو دا ملک نه به څه جوړ وی خو د ملک غم ورسره نشته ټول تندر چې راوړي د غریب په سر یې اچي ټوله وبا او تندر بلا چې راځي د غریب په سر یې اچي اول دلته لنډ تاسو وګورئ ستا د علاقې مجسټریټان چې رامنډه کړي نو یا ګاډي والا ونیسي یا چېرته چرګانو هغه ورځ یې دلته چرګانو والا نیولې څه چل دی ویل چرګ دی ګران خرڅ کړی دی مجسټریټ ته وایي چې خدای دې په غبرګو سترګو ړوند کا په غبرګو ړوند شي چې لاس تپی چاله په لاس نه ورځي چرګان چې څوک خوري خو مالداري که نه غریب سړی چرګ اخیستی شي هلکه تاسو خوړلی شي خو چې مالداري که دا غریب دی نو یو دوه روپۍ زیات یې واخیستې نو څه کافر خو نه شو چرګ دې یې ګران خرڅ کړی نو چې وینیسي او ماته مور راشي یا رورې راشي ویجي نو چې تاڼې ته ټېلیفون وکړم نو تاڼې والا ورته ویم چې دا پلانې سړی م نیولی دی ویل او مال چې پرې نه دی ویل یې ولې مال په پنډت نهرو یې ډس کړی دی ویل ها مالا پنډت نهرو باندې خو ده ډس کړی که نه نو تاڼې والا بک بک شي نو ماته وایي جی پرچه یې پی تین بټه چې فوټ کې ورکړی ده تین بټه چې فوټ دا مانه چې هلته چرګانو والا یو رنګ کې کور روان شي هلته پکې د مجسټریټ غوام لنګه شي او د وکیل غوام لنګه شي او د چپړاسیانو غوام لنګه شي یو تین بټه چې فوټ چې روزي 2000 روپۍ پرې لګېدي دا قانون یوازې موږ دپاره دی موږ له خدا قانون دی چې موږ یعنی اوس خدا سی حالات جوړ شو چې د ګرمۍ نه مړ کېږي د پکی لاندې به هم نه شي کېناست سر چارج دی او پلانې چارج دی او ډنګړی چارج دی او دا چارج دی او چارج دی دې لاندې به هم نه شي کېناست د دوی خو هر څه فری دي بیا دوی نه دا بجلی والا تپوس کوي اول چې دا زه کوم علاقه کې اوسېږم دا شریف کلی معزز دلته سال دی د بجلی د اوبو سال دی کمیټۍ والا د اوبو بل نشي وروړی د یارې میټر چیکینګ والا د یارې میټر چیک کولی نشي او بس چېرته مور مړی پلار مړی ګوره او چې هغه بیا لاړ شي ایس ډي او صاحب ته ایس ډي او صاحب ورته چې قانون دې لاس کې اغستې دا به دې خرچ کړي که و جي ما وقت دې بل داخل که بیا دعوه وکړه غریب داسې حال کې خو زه وایم چې کله کله خوشحاله شم چې ډېر ښه دی همدا غریب په سومبۍ کې چینځي دا د پلشتې زامن چې دي خو چې هر یو ډم را پاسي نو د هغه ډولکي ته دوی ګډېږي کېږي که نه کېږي چرته چې ګور دوی ورته ګډېږي نو کار ورسره سم دی خدای چا سره بې انصافي نه کوي ظلم نه کوي هغه عادل دی
نو الله دیو کی چه دا ملک سربراه عدالت کی پیش شی او جرم پی ثابت شی او سزا ولا ول ولی حضرت عمر کا پخپلا دا یو خزی پا گوائی بانده زویل سزا ور کئی او سل دره وحی او پاغا درو کی اغا مرش او بیا ور تا حضرت عمر ادره دو چی بچی اشک کرونا و باسه دا بس سکی کور دیده میردین جماعت شا دا بس سکی اس تا پیمان ہوا ہے چه مونگا زڑک دا درد نی چه دی سری کڑا وڑو نیشتا دا درد نی دا دا بچی با نهاری دا درد در منگلی که نی وای پی ایمان دا منزونا بمتاسو خلاص که لگاوا کنه تکاری وحا لکه دا کارغا گونده دا کارغا چه ناسی کلا داسی داسی که تکاری وحا کن ایس نیشتا دا بی پیسو کار خوار سره کولیش او دست چهو که خام خا لانده نم پاک شه پاس نم پاک شه مختم پاک شی سنبای دیم پاک شی او راشی سه با کس پاشی روٹای ده خوالی ورزشتی موشی ده منز خونه یه لخ ورزشتی آشه ورکی چه کم سره ده دازه دردیگی او دازه پیسو دولت سره دردیگی دا گران کار ده عزیزان ورد بداو چه دقا ایمان مون که پیدا نشی یو سڑه را گه دارو ورد داکتر لیکن خد پیسی رو باسی یا سڑه پیسی رو باسی دارو دا سلو رو پو دی یا اللہ ما سر خوشی دا پنزوستی والله دا من پکر دا کسی دقا وقت که چه زن هستیم زمان دا ایمان امتیانی بجلیگر مولاد سے چل کے اس دے ماشون تا مگورا او دا پلار دے کیڑو تا مگورا او دے ٹوپے تا مگورا او ماشون نا جوڑا دے استاد ایمان امتیان دے زما پاومی پیڑای دے نالتی چا غب مان ام دسی لارشی تیسو پورا دارو ماور کڑی نی ابلا وردیو سڑے دلتا راگے سچل دے دلتا یو خان نامای واغستا ویغتا والارے ما والله کوڑا را کرا بیگالشت سل روپای والا ورکر چیزا اوڑا موڑا والا بیاد تو ما سر بیاو گورا که بیا تکلیفو در دا زمون دا ایمان امتیان ده تاسو خیال دار دغا جوندو دا پیغمبر دغا جوندو دا ابو بکر دغا جوندو دا حضرت عمر دغا جوندو دا حضرت عثمان دغا جوندو دا حضرت علی خلفای راشدین بیا دغا جوندو دا امام ابو حنیفہ دغا جوندو دا امام شافعی دغا جوندو دا امام مالک دغا جوندو دا امام احمد بن حنبل دغا جوندو بیا دا امام بخاری بخارانا بروان شو مصر تا یو حدیث پسی هر لس قدمت بچلارو درکاتا نفل بیوکو چه دا ما شکی خبری پسی روانی ما دا خدای شکریہ دا عرض میں داو عزیزانو کہ زمون جون ٹول فراڈ او دوکا دا ان دروغ ہوئیو اگا دا تولا شاہ بخاری دے خدای پاکو بخی یو انسان دل تراغلے جلسا وا
د دې خار مالدار یو سړی و هغه ورته ویلی چې آپ میرے یہاں ٹھہر جائے ما سره پاتې شو. هغه ویل آپ کون ہیں؟ میں فلانا ہوں. چې مالدار ہیں؟ وی جی آپ بس گزارا ہے. وی چې نہیں میں ملتان میں بھی موچیوں کے محلے میں رہتا ہوں اور یہاں بھی موچیوں کا مہمان ہوں. په مال ګمنډۍ کې د احرارو دفترو په هغې کې پروت او د هغې د کوره بس دال ساک چې هغه ورته راغله. دا زمونږ د ایمان امتحان دی. نو تا الله شاه بخاري به وی چې زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. پجبہ اسلام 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 اور پہ کفر کے دو سر کې د کفر بازار لګېدلی. وای دا هغه د رسول الله د زمانې منافقان دي چې ولاړ به پیغمبر پسې په مانځه کې و او ترخ کې به بوتان نیولي. دا هغه نو عزیزانو مونږ هغه اسلام. ما تاسو ته یو ځلې کیسه کړې وه د بالا مڼه یو سړی و خدای دې وبخي. د هغه د زوی اسلام نامه وه. نو په دې ریلوې سټېشن کې کولی و نو زوی پسې آواز وکړو چې اسلام. نو هغه نورو کولیانو وویل چې زنده باد. هغه ورته وی چوپ کئ و اسلام. هغې بیا وی زنده باد. نو دی ورته وی چې دا څه وایي لګې. ویل ته چې اسلام آواز وکړې خو مونږ زنده باد وایو که نه. وی بېخه موزه هغه اسلام ته نه وایمه چغې د زوی مې نامه اسلام ده. نو زمونږ د اسلام چې دی هغه زمونږ د زامنو نامه ده. هغه اسلام نه دی چې کوم خدای ویلی دی او پیغمبر ویلی دی. اوس زه درته څه وایم، تاسو د دې ملک او زمونږ خلکو حال ګورئ لګیا یې. نو د مرګ نه وروستو عزیزانو د قبر به دا پوزیشن وي. حدیث کې راځي چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې هدیرې ته به راغی نو جړل به. جړل به نو صحابه ته تپوس وکړو چې تا دیرې ته راشې نو جاړې. د جهنم خبرې کېږي، د دوزخ خبرې کېږي، ته نه جاړې او چې دیرې ته راشې نو جاړې. حضرت عثمان ورته وایي چې سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ان القبر اول منزل من منازل الاخره. ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دي چې قبر چې دی دا ړومبی منزل دی په منزلونو د آخرت کې. که دې ړومبی منزل کې سړی کامیاب شو خو عمر له به کامیابي، او که دې ړومبی منزل کې پاتې راغی نو عمر له به تباهي. عزیزانو دا واورئ، الله دې امان راکړي چې د قیامت ټول سخته ټول مشکلات ټول تکلیفات دا یو طرف ته، او د قبر لومبۍ شپه چې تا خخ کی او ړومبۍ شپه در باندې راشي. نو د قبر ړومبۍ شپه او د دې ړومبۍ شپې دا تکلیف چې دی، حضرت عثمان فرمایل چې د دې منزل
رنبنے تکلیف چے دے اغی تا قیامتم حیستے ہو حشرم ورطے حیستے ہو نشرم ورطے حیستے رنبنش پچے سمر سختے زکا چو پر رنبنش پا دی دا سی خلق گرفتار کی جا خلق تا پی جندلی نہیں پرومبش پا دی دا سی عدالت تا پیش کی چا اغا عدالت تا لی دلے نہیں وی در سر سوک پرومبش پا در سر سوک وی پلار مور خزا بچی یاران دوستان ار سکتش او تا یوازی پا دغا بیابان کی پریدی او دوی در نلارش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چلو ور سر اچوش یو خوب دا رنبای ورس چی دیا خخ کی و خلق تی روانش نو دیا دا خلقو دا پانو آغا آواز او ری لاندی نو آواز ور پسی او کی چی کم خوالا رئی او دا زم چر تا پریخو کم خوالا رئی او چی خلق کٹ شی نو سچلو شی آتاہو ملکان پا دغا وقت کی دا اللہ او دونو مائندگان ور تراش داغا نو مائندگانو دو پوزیشن ای یا خو پا دمرا خیستا شکل و صورت کی وی چی دے ور تاو گوری نوڑے باغ باغ شی او یا پا دا سی شکل کے ور تراشی چی دے ور تاو گوری نو قبر پی اور شی نو دلاس نیونی سی او کیے نی چی کی نی رنبے تا پوستے دا کئی داستا سو دا دون ٹول ریکارڈ دے گو رہے دا واو رہے نن سباب پا سم مستی ای یا با پا دولت مستی ای اب ہم در نپاتی شی یا با پا مٹو مستی ای چی ڈالا می ڈیرا مضبوط دا مینڈکی ما دا نواز شریف ہوندے مینڈیٹ میں ڈیر دے خدای دے کور ران کا پا مینڈیٹ باندے لکونا خلق زرگونا خلق لگیا دے روزانہ دا نو کرو نو باسے مینڈیٹ دے و مینڈیٹ دے و مینڈیٹ دے پا دے مستی دا ٹول مینڈیٹ با کٹش یوازی بالتا پرو دا جناس اب قبر اگو ریسو کور سر خخشوی دی نن یوم لیا قتلی خان دے سوکور سر خخشوی دی مرزا سکندر اگو ری سوکور سر خخشوی دی یحیی خان اگو ری سوکور سر خخشوی دی بوٹو سے بگو ری مائی میجاریٹی ٹکی بے کول مائی میجاریٹی زمان میجاریٹی دا زمان قوت تے زمان طاقت تے او دا ٹکے بے کولو چی طاقت کا سر چشمہ عوام ہے طاقت سر چشمہ سوک دے ویل بے طاقت کا سر چشمہ عوام ہے مفتی محمود صاحب دے خدا بخی اغور تو ویلے ویلے طاقت کا سر چشمہ خدا کی ذات ہے طاقت سر چشمہ عوام نہیں ہے عوام بئی او تاب پسولے او خیجئی دا عوام بدی بچنے کی او مغا سکنا ڈالے ہوا ٹول پاکستان ور پسے ہو لا لما دی شیر تا لگیات کئی ویلی کئی زان سراو پڑکی کی دی چخپل چو دی واخلی یلتا دی کیگ دی خد سنبال کا بیادر نلیگ دی خپل
چی دی واخلی التا دی کیگ دی خود سنبال کا بیا در نلیگ دی در تا براشی د قهر ریگ دی تک یاد خدای شاپ گورستان کی جنازه اوچتک پیو منڈے روانہ کری لحد دپا سے قط کی جدلان دی ور کس کی فختی ور پسے ہو لگ خوری پی واچ تا خلق روانش نو اتاہ ملکان مانا دادا چی درتا براشی د قهر ریگ دی تکیا دی خدای شاپ گورستان گی ٹول وسائل کٹ شی تو نن ڈیر گناہوں نہ مونگا پا دوستانوں کی کہو پا تعلقاتوں کی کہو دا گناہ دی ولی اکڑا یارا دوستانوں مجبور کرما دا پا وعدہ دے ڈما والے را واسطہ دا خانہ خراب بچیا وہ دوستان مجبور کرما دا دوستان ستا کپر او خورا دا دوستان بچ سکے پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد زما آغا دوستان چے ماوی چے زمڑ شما دوی برا تا دا گلون و سادر پا قبر کے اوغڑائی او چے زمڑ شم دوی چوکڑا وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد چے مر شما اغیرہ باندے خاورے و کانی روا چھو بلکہ دا غوڑ غوڑ موری دوستان چیزے سڑی کا نا ریگ مال کڑی گوندے نا اغی خاوری چرتا چی اغی خلرے والاڑی دا سی رومال نیولے پس پا دے دیرو گو رہی کا دس ستا دا خاور دا گرد نیم سپیگ میں پٹی کڑی تاسو پوه شوې دا ګرد هغه ورځ جنازه کې ولاړو منو یو سړي چغه کړه چې هلکه ټول راشئ ګوره پاتې کېږئ مه چې یو کس جنازه کې زیات شیم خی یو کس ما وی چې خدای پاکه چې زه مړ شم نو زما جنازه چې وکړي یا طالبان یا تبلیغی جماعت والا یا چرته شیخان چې دا درې قسمه زما جنازه وکړي دا سوال مې قبول کړ چې دا رېګمال کړي دا غوړ کړي دا دولتمند سرمایه دار خدای دا زما په جنازه و مدره که خدای می بخیم چه دا دا پلیتی بچی جراشی ما نبخلی که گا دا مونگا دا بالا مانه که اوزالی مره شویو نا دا چاچ مور مروا کنا نا آغا اس چگی وی ویچه وار باب سیب تم تیلیفون کرا کنا خلق ہوئے پتہ نہیں لگی اور باپ سے پاتے دے اور باپ سے پاتے دے تا سو پہ ایمان ہوئے رہ مرکہ چے ورک شئی پہ ایمان ہوئے جی ہر باپ سے بو خان سے بو وزیر سے بو منسٹر سے دا خلق جنازی لے چہرا شی دے مڑی سر بچے چلکی بدبخ قوما لگ وگونا کولاوک
نن خو مونږ که مولیان یو د پلار او نیکه کوره مران دی او که پیران یو د پلار او نیکه کوره مران دی او که شیخان یو د پلار او نیکه کوره مران لږ وګونه کوله. ډېر خلک داسې شته چې په نامه مسلمان یو پکې کلک کافری کنی شته داسې که نه؟ په نامه د مسلمان ملک اوسېږي چې برای نام مسلمان یي لیکن پکې کلک کافری. مسله دا ده، مسله چې کوم مړی چې ښخېږي په هغه د اسمان نه رحمت ورېږي او که بیدینه او کافر سړی په دې قبر ولاړو او د اسمان ټول رحمتونه بند شي. هغه ځای کې رحمت نه ورېږي چې کوم ځای کې بیدینه او کافر ولاړ وي. نو مسله دا ده چې د مسلمان د ښخېدو په ټایم کې به بیدینه سړی قبر ته هم نږدې نه پرېږدي ځکه هغه د ښخېدو په ټایم رحمت پې بند شي. د نیکانو دپاره څه پوزیشن دی؟ نیکانو دپاره دا دی چې که نیک سړی په ادیره تیر شو او یوه آیات کرسی وویله، یوه آیات کرسی، نو څلوېښت ورځې د هغه ادیرې نه عذاب اوچت شي. یوه آیات کرسی د دوی دواګانې تاسو لیدلې دي؟ داسې ناست کوي داسې که نه کوي؟ ارامي سړي له په جنازه کې ګوره چې وایي دا دوا به یاده کړو چې داسې چلو کې نو دی داسې چلو. لکه مچ ځان نه شړي کوي که نه کوي؟ تا زه خو ډېر جهان دیده یم که نه؟ ما د هر چا د ایمان په رڼا پوندې پېژندلې دي. د هر چا نیک سړی چې په ادیره سې تېر شي او یو آیات کرسی وایي څلوېښت ورځې دا مقبرې نه عذاب اوچت شي، اوس دا احساس تاسو ته ولې نه کېږي؟ ځکه چې لا لیدلی یم نه دی او د هر شي نه وړاندې ور روان یم. دی به ړومبې وګورئ د هر شي نه ړومبې قبر دی که نه دی؟ څه پته لګي چې بېګاله شي سباله شي ګینټه پس شي؟ هېڅ پته لګي. ړومبې په ژوند کې دا شی دی. بیا په کومه مقبره کې چې نیک او بزرګ خخ شي چودا مربع میل کې، چودا مربع میل کې په هغې علاقې ادیرو نه عذاب اوچت شي. چودا مربع میل کې یو نیک سړی چې په مقبره کې خښ شي چې یو بیدینه او کافر او مرتد په کومه ادیره کې خښ شي چودا مربع میل کې د اسمان نه عذابونه په مقبرو نازل شي. اوس په یو ټکي خوشحاله یم چې د بیدینو ځان له خپل خپل ځایونه اغستی دي د قبرونو دپاره اغستی دي که نه؟ زمونږ د دې سپیرو په ادیرو کې دا ځنتلا کې ځان ښخیم نه؟ خپل خپل ځایونه. نو زه وایم یا الله دې کې ستا راز دی چې د غریبانو په ادیره باندې چونکې رحمت ورېږي نو دلته د ښخېدو توفیق نه ورکړي ځان له ځای اغستی. نو عزیزانو عرض مې داو چې د مرګ نه وروستو د قبر به دا پوزیشني. اوس په ټیزونه لګېدلي دي چې د کشمیر په سرحداتو باندې هله ګوله ده خو که یو ګړچ شو یو ګړچ
تاسو بیا له پاکستان د وړو حال وګورئ. اوس وړو نشته پاکستان کې، هلکه شته که نشته؟ دا ولې نه ملاوي؟ ولې د دې جواب خو تاسو وکئ. ملي ولې نه ورکوي؟ ډیلر یې ولې نه ورکوي؟ دکاندار یې ولې نه ورکوي؟ هر چا پکې د خپل کور بازار لګولی دی، هر چا. او دا معاملې ټولې د خدای دي، ټولې. وای منس بیگان اگا هرگز نه نالم که با من هر چی کردا آشنا کر. وای د بل چا د لاسه نه جاړم، ما سره چې څه کوي خپل اشنایې کوي. دا څه چې درسره کیږي خدای کوي درسره. ته د دې قابل یې چې تا له په توړه کې توړه ده که څه بلا ورته وایي اوړه میلو شي، او چې کور ته یوسې د خرو د خوراک نه وي. نو عزیزانو، خلق لاړه، هغه مخلوق لاړو چې دا بل درد به په زړه کې. اوس زه چې د وړو توړه والمه په یو سل شپېته روپۍ او بارې روباسم او په دوه سوه یې خرڅومه، نو ما سره دا احساس نشته چې دا مانه دا توړه علي خو غریب دی کنه. نو زه دا څلوېښت روپۍ دنه زیاتې ولې والم؟ خلکو پکې دا دیاړه شروع کړي، هلته یې والي دلته یې خرڅه کړي، هلته یې والي دلته یې خرڅه. خو بیا د پساریانو سره د اوړو د توړو څه کار دی چې د پساریانو دکانونو ته چې دی د اوړو توړې را ورسېدي؟ دا څه مالګه مرچکی دی؟ څه د اوړو خو خپل نظام دی، خپل پوزیشن یې دی، په دوکانداری دي د څه کوي. ما ته هغه ورځ یو وایي چې تاسو ته د اوړو تکلیف خو به نه نه چې ولې زما څه کار دی؟ ما په خدای قسم دی چې زه دې بیل بچو ته چې د لوږې زه او زما بال بچ مړ کېږي زه به دې ته ونه وایم. زما اوړه زما کور ته را رسي، زه خبر هم نه یم. څوک یې راوړي؟ طوفان صاحب یې راوړي که بل څوک یې راوړي؟ نه، دا جرأت به وکړي څوک زما کور ته؟ پیریان راوړي. زه به دې ته وایم چې د وړو تکلیف ملا صاحب وړې نه ملایږي، ډېر ښه کار دی چېرې ملایي. زه څوک ته خدای ته رجوع شه. یعنې اوس په دې حال کې، په دې حال چې ودونو کې به وریجې نه پخولي، مونږ خو یو تاڼه مو نه لیده چې دیګونه یې په ټانګو کې اچولي او تاڼې ته وړي چې تا حکومت منې کړي دي، تا ولې دیګونه پخ کړي؟ تاسو ولیدې چېرته مغار هم توپ دی او لګېدلي دي؟ او صاحبه چې دا د سوټمارې زامن روانې د ګلونو ګنټې به یې په لاس کې نیولي. خدای دې کور وران که چې وران دي شي، خو د پنځو روپو وریجې به نه خوري، د دوه سوه روپو ګنټه وړي. کله ویم چې هسې یو واده جوړ کړم او دا خلک راوغواړم، ظالم مال به راشي. داسې خلک داسې بني ادم ګورګو چې زه به هلته د دوه درې روپو وریجې خورم، نو دوه سوه روپو ګنټه ولې یوسم؟ دا دوه سوه د خدای په نامه چا غریب له ولې نه ورکړم؟ نه عزیزانو، څه چې کېږي ښه کېږي، څه چې کېږي. دا وګوره، شب قدر میاشت ده، دې دکاندارانو دا آرام توبونه راوړي دي،
زمون دا ما شمان و بچی چی دی دا علی پسر کنو تا دو داز دو طول او رز و طول اشپا دا کسی لگی دا یا ویر خونه دیکن ابیا پا گورونو که گور اسای با خلکو دا داغ دا گودای چیلو زی دکانو نیویستی پا گورونو که دا خزی جنکای گودای علو زی جنکای ورکو آیا دا قوم دیر خده جم وقتی او سلی ویوی چه او ریاس تیرا شی زما پڑا تیارا رازی مار که خیالو کو جدا سی تیارا برانی شی چه بس خود جوی او گپلا رو چتا شی و غروب شی دا پاکستان ٹول پا سمندر کی وروا چه جدا سی پلیت قوم وجود لانت تے وجود د ده ذلیل قوم وجود لعنت ده اهل دنیا بی دینه اهل غربا بی دینه اهل متوسط بی دینه خدای ده باغیان خدای نه سرکش خدا مرگ نرستو بم دا حالی چه ده که ما نقشه تیری جمعه نه ما تاسو پا مخی بیان پا قبر که بدا چلی واللہ که دی پیغمبر جنازه او کی کنا چه تخلاص نش اگر چه دا مولیان دیر ارتو پر تو جوڑ کی دا قبر دا مرگ نرستو قبر دا جنازه سرکی نیو یا اللہ یا اللہ دیر خیر که خدا با کوئی زی پتا پوئے گا ما تا پتا دا یا الوار اٹھائی دا